پټول نامشه زه د خپل سپینجری د مشونه او مل مختاکین نو ځوانون دي د دغه ډیر شکر گزار یم چې په داسې خوره په داسې علاقه چې د ژوند یک یو سوالات نشته پشي ژوند چې د انسان څه ضرورت دی ا دلته تک یو شای زنه په نظر وینه او نشته دا هغه خلته دا هغه کومینه دي او دا د مش هغه قبیله ده چې په مداخل شه د افغانستان د بونډري سره ټچ لګېدلې د مو د مداخل قبیله ده د تیشي مداخل اخري اینډ دی اخري یې دی او د حکومت چې کوم تکلیفات تر کړې دي ا کیسې مش یو یو نوٹ کړې دو توس دل تا وستې مش کا توس نه هزار کیلومتر لري وي ا وخت د مش چیر نه دی ویر چې ځوانونو یې دلته په ونه پر وتاړل او پړې وې په شپږ کې د مټه نو ډارې کور پر وته ا کیسې مې نه دلې دي ا کیسې مې شته را سدلې دي چې د مش خال د مش تر سایه په وال شهیدون شې ا کیسې مې شته را سدلې دي چې د می ځوانونو د پیغمبر سلام غون لکه د طائف خال کې چې پکوړي وشتل دا سه دغه براګې ور دي خال کې پر وډ وې ودرول پکوړي وشتل نو دا تو سره شې وې دي دا وا پکونی وشتلی استای ټول آیا دا کیم قانون اجازهات ورکوي په کیم آئین څه دالی کړی دي چې یو د تو د ملک شهري دی او ته د خسره دا ظلم کوي نو د تو سوچ دا دی چې دغ نه چې هو د شتګر جوړ شي او دا هو ټپکرو وخلي دا چې د دم رات تکلیف عوام ته ورکوي مشونه په داس زوم شکل یې ارتسته یا دا سوچ دا دی چې دا کوم امشا په جان پټی پکو پلاور شي د مو بچون د مو ځوانون د چاره کار دي دلته چې تعلیم وي دلته چې صحت وي دلته چې روډ وي په پنجابینو د مو ترکی درګی نه وي په پنجابینو د مو اوسار زیوت وي په پنجابینو د مو ډاکټر زیوت وي خو دلته د انډیا سیک د انډیا سیکون د انډیا په شنختی کارت په 2 میلیټر اتلای شي 2 میلیټر په انټری نه تیریږي خو ډېر د شرم خبره ده چې د مو د مداخل کوم چې د چا زیای د چا ورر د چا تر په تور یخ سر ته دی ته د مو غمو شو دي تنه شرط لای شنختی کارت یې پاکستانای دی دای پاکستانای خو ډېر د شرم خبره ده چې په یو کیلومتر شي په دوا کیلومتر شي مو ته خپل زیای ورر د مو غم شو دي تنه شروع تللی نو دته د انډیا سیک ډېر ور نشته دی دای دته د انډیا سیک ډېر ور خپل دی نه د مو دغه سپینجری هغه مشرون چې عمر بری د دغه مل خدمات کړی دی او خپل سینا یې وګیلې ته مخ شکړې دو یا دغه قادر نشته ور سره او یو د انډیا سیک د کرتارپور زیورات یې د سره غم دی ملګری هر خبره هر کیسه په ټول لمخشه چې امن نوی دلته ژوند نه نشته عجیب خبره ده چې شل دیرش کرا سلویش کرا کلی دی دلته او طالب روشی بام شاخ کو پوجی و وردوی بیا روشی دلته دی عوام نه سرمنه وبوسی یا تو بیا د دمره انټیلیجنس ادارې چې دا ته دمره پیسې په خرج کوي نو چې د یغ دینه طالب دغه دته بام رو رسوي بیا ته خو په ګټینه عوام ته تکلیف ورکولای شي ته دلته د بام د شخولې ول نشه نیولای ته د بام د شخولې ول نشه مړولای بیا ا پورا منور شي خپل بیا دلته عوام رو وبوسه نه مشر پرېږدې نه بزر پرېږدې نه تر ساری پرېږدې نه بچور پرېږدې دا کیم قانون دی دا ویلې اتغه د پورا ضرورت څه شي دی اتغه د پورا ضرورت اتفاق دی اتفاق سرا سرا پور امن دا توس چې سمرا نوستی استی دا سمرا خال چې استی کدا ټول سرا چی پټو او دا چې پوستا ورغل نو دا یو فوجي سره اتوس یې پورا باسته توس تا فوج خو شي چې باز دغه ټی پک روغس د مو د بادر ان یوګ میر د فوج نیز د پاکستان ملک ته چیرې د بادر اعلان نکی او نن میز دا یې چې را میز فاوج نه پرېږدي په میز نه میز دا ورته یې چې د پنجاب ته پورا سا قانون دی ا قانون دلته د مو هوی
سندای بلوچای پنجابایو پشتین چه سره په یوځی دي دغه په مان سه آئینو قانون موجود دي په آئینو په قانون زده سره تړلې دا ملک په آئینو په قانون جوړ شوی دی دا آئین قانونو فوج همانی دا آئین قانونو جج همانی دا آئین قانونو عوامو وزیر اعظم همانی خدای اغا آئین اغا قانون دمت کړای دی اغا آئین او دا قانون چکیم دی ا دغه فوج مت کړای دی ان آئین مانی نہ قانون مانی نہ جج مانی ملګری چکلته هته تر برو دے ادي سره باجی روشي او ډېر دراوار وی ډېر کا پر جنوي نراو کو خو اخري اخري و دی خبره ته خمه تک اخري اخري و دوا کا سن تا زغه دو کو خبره و مانی دا سه کا فوج دی پتلاس کولا دې پښتني وینې څنګه دي پتلاس کولا دا وړل دا وال دا تریلې کړې دي دای درا زغ نه مانی خو توس ولی دې کله اتفاق و او اتفاق وی نو انشاءاللہ انشاءاللہ دا خرگای خال چه دا نوست شل دیر کسون داوی پی مانی هم داوی مانی هم و دا مور دا سپین دیری مشون یه دا یو دا پنجاب نروغلای که پنو کرنیل چه ورسراش پنو و تسا و باوجی دا سی دا موچ دول تا کی مشرو مالک تایی دا دا سلویری پینزه زر خال که جرنیل دا دا یو دا دخکا در اوال سوتی دخشی دا پورا هر قسم مسئلہ چیزی هر قسم خبر ہے چیزی پا کلیشی چا پیوہ کاس تکلیف دی پا جار پاکی دا پاکستان پا قانون پا آئین روو دے دے چک پوس مرشن دے تکشنے چھے دے پلونی زروالی آجی سر باز شوی دی ایتا گا ثبوت کم تاویر کا چھے ویلے ویسرا شوی دی کا ثبوت نرو کاوی زو احتجاج دولتا پورا من کا کا دولتا میں نہ زو سپینوام چوک تا میرلی تا درم زو غن پشتونه رو خبرو چه مو سره داس ظلم کړی دی کبیا تو پر امر وسته و داس چې پوستا ویرا غلیستای زو ادا در سره کچ دایو تو ستا وی چې تو خپا نو ستا چې سم یا استای ازمانه دا تا پاتا ولګه دا چې دا خال چې شعور دی دا خال پوی شو دا د طالب دا د بام دا د وړلې دا د لولې پلیسی په دا نر دا کوم پوی دلې دو دل خپل درتام لري طالب کا تمڑا وی طالب کا تن سے دے طالب چار دے دخکم نہ دو دے طالب چار دے مو نہ دو دے طالب چار دے ددو چھ دادا ٹپکا چا والائی دائی چھ دادائی گاڑائی شراوی چھ دادائی ٹینک شراوی طالب و دائی ملاوی اے طالب چار دے ددو زا پاوچتا زا حکومتا ٹکس ورکاو اے دخشی ورکاو چھ موتا بچکاوی دے مو ذاتو بچکاوی د مکرو بچاوی نو د دغه نه پورا په ولاسم تاریخ په بانی شه د ټول پښتانه جلسادو د ټول پښتین کوم جلسادو چې پاشو د چانه بچای ورپی د چانه اورر ورپی د چانه پلور ورپی د چا سره او از بل بیا شوی وی چا میز تو په خپل نشي بیان کوله یقیني چې میز داس د زرمینا کتلی دي چې ا میز تیره په خپل نشي بیان کوله اکه میز بیانی دی میز رستی دور کو نو ده ده مظلوم خلقه پا بارا تاریخو جلساوی ده منظور پا مشلیشه دا چار صرف ده منظور ندو دا چار ده علم دو دا چار ده ملک دو دا چار ده اوسار دو کلا چه ده وطن نتلی ده اوسار شده پا مو پا تونا زوریه وطنیه دو ده علم شده پا مو پا تونا زوریه وطنیه دو ده ملک شده ده مو پا تونا زوریه وطنیه دو ده غریب ساری ده عوام شده حدث وطنیه دو پا تیر سار نو د دغ جنگ نه څوک نه دی بچ ا دغ جنگ د پورا ټول پښتون لا یادی په اتفاق په اتحاد سره پر امن جلسه پر امن احتجاج چې په کوم کوم څه تکلیف وي میزو په نارزون رسوي ملګری دا غرینا د میش په دغ وطن سے پاکستان د شناختی کار نه علاوه د خلته هیڅ نه دی ورکړي شناختی کار کا چا جوړ کړی دی زکه د دغ دینه سوچ وګه دی مرلی تحصیل پرې دی مران شاه پرې په یو شناختی کار او اته ظریف نه کام نه لګي کزا کرئی یسو کنا د خلک ټیم لري سو کو اټا زری په پیوې وشن ختی کار خلک لگا ولې دي ته مو خرینا دني ولې دي غرتا مې نه پرې دي ته د خلک یا د لرګي یا د مزري یا د میز د رمې کاروبار دی کوټه را د شرم خبره د چا اخرینا دني ولې دي نه مو لرګي دا پرې دي نه د میز مور پرې دي دول تک کارین يم زکی چې د مو د کیسره لګې دلی دي زکه دا ته ورسو په داسې کاروندا کو
دا ته وایي چې ته ایم پی وکړه چې هغه څوک باروت چې هغه څوک الورول کو ا ته سره کیس دی جرنل سره په جی ایچ کیو شاور منن اوس په احسان الله احسان د اومنی نظر قاتل دی پاشه ارمی ور شهیدون کړی دي وکیلون د سکول بچون عوام اومنی نظر کسونه د مورا د وخت دا جرنل د زون سره ورماک شنه وری دی دا وایي د ټی وی چینل یې د انټرویو موجود دی چې زه تسلیم شو دلته ته خو تسلیم شوې چې دا منګ یې ژړولی دی دا د چا نه پښتنه وګو چې دا چا بچون مړ دی دا د چا نه پښتنه وګو د دغه د پوره د دغه جنگ نه څوک نه دی خلاص دوې ورځې امن وروشي هغه پوځي په یخ چیکپوست کې لوړ دی چې تو ته وې لواړ درکوه تو ته وې زیاړه کړله ته وې په ونه پرې تړلې ته وې په کوڼي ویشتلې هغه پوځي بیا وې لوړ دی ته وینې خو چې تو یې اتفاق وکړه اصلوم هدر سره کو کله ورچای هدر کړي خو کته لشکي به اتفاق شولې دغه پوځي بوت په تو د غیر نیول دا لور دا په تو بیا روان دی میر دا ویایي چې دغه د کور په 12 تاریخ په بانی شه په منډان پارک باندې د ټولې پښتنې جلسه دو ان شاء الله د ټول کوم نام دا توقعاتي چې کا مشر دای کا کشر دای کا زوند دای ټول په اتی پاتې ټول ان شاء الله درې وی زوس چې ټول خدای دا ټول کوم ان شاء الله بدل ان شاء الله مننه